سلامونه دوستانو خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به نننۍ ویډیو مو دوستانو د اف وی جی په باره کې ده. اف وی جی ویل کېږي فیر ویلیو ګیپ ته. دا د اس ام سی په باره کې زموږ دوهمه ویډیو ده دوستانو. که چیرې تاسو د اس ام سی په باره کې لومړنۍ ویډیو نه وي لیدلې چې هغه د چوچ او بوس په باره کې وه، د چینج اف کریکټر بریک اف سټرکچر په باره کې وه، نو د هغه ویډیو لینک لاندې په ډسکرپشن کې درته پرېږدم او یا هم کولی شئ لوړ پر ای آی بټن باندې کلیک وکړئ او د دې ویډیو د کتلو وروسته هغه ویډیو در سره وګورئ. دوستانو سمارټ منی کانسپټ یو مهم کانسپټ دی دوستانو چې په دې کې به موږ څلور ویډیو ولرو او په دې څلور ویډیو کې به تاسو ته مکمل د اس ام سی کورس تشریح کیږي. دوستانو که چیرې تاسو زما نور کورسونه چې د پرایس اکشن دي دوستانو، د چټ پیټن په باره کې، د کینډلسټیک په باره کې دي او همدارنګه نور معلوماتي ویډیوې نه وي کتلي، نو کولی شئ زما یوټیوب چینل ته ولاړ شئ دوستانو او د همدې اس ام سی د کورس څنګ نور کورسونه دوستانو د ټریډینګ په باره کې مکمل وګورئ دوستانو او کولی شئ د دې څخه استفاده وکړئ دوستانو، ځکه دا ټوله فری کورسونه دي ستاسو دپاره دي دوستانو. که چیرې تاسو غواړئ په ټریډینګ کې د ځان دپاره یو کریر جوړ کړئ دوستانو، غواړئ ټریډینګ زده کړئ، غواړئ دوستانو په آینده کې یو ښه ټریډر د ځان څخه جوړ کړئ، نو کولی شئ د همدې کورسو څخه په فری توګه سره دوستانو په ښه توګه سره استفاده وکړئ. نو کوشش وکړئ دوستانو چې چینل در سره شیر کړئ، سبسکرایب یې کړئ، ترڅو تر نورو انسانانو پورې هغه کسان چې غواړي ټریډینګ زده کړي دوستانو، هغه کسان چې د ټریډینګ سره مینه لري دوستانو، ترڅو زما د یوټیوب ویډیو تر هغو پورې هم ورسیږي دوستانو. راځو دوستانو د لپټاپ په سکرین ته. ښه دوستانو راځو فیر ویلیو ګیپ پیژنو. فیر ویلیو ګیپ دوستانو پیژنو او د هغه وروسته به د دې د ټریډ طریقه در وښیم دوستانو چې څنګه کولی شئ په دې کې ټریډ واخلئ، په څه ډول سره څنګه کولی شئ خپل سټاپ لاس کښېږدئ او ټارګټ څنګه کښېږدئ، هغه به ټوله تاسو ته در وښیم. لومړی به فیر ویلیو ګیپ وپیژنو. فیر ویلیو ګیپ دوه قسمه لري دوستانو، یو بولیش فیر ویلیو ګیپ راځي او یو بیریش فیر ویلیو ګیپ راځي. بولیش فیر ویلیو ګیپ چې دی دوستانو هغه په اپ ټرند کې جوړیږي او بیریش فیر ویلیو ګیپ هغه په ډاون ټرند کې جوړیږي. دا یو کنټینیویشن دی دوستانو. کنټینیویشن دا معنی چې دا یو جاریوالی دی په دې کې، یعنې دا په اپ ټرند کې جوړیږي او د دې په جوړېدو سره به بیرته کله چې قیمت و همدا ساحې ته راځي، قیمت به پورته راځي او په همدا شکل سره دوستانو کله چې دی په یو بیریش فیر ویلیو ګیپ په ډاون ټرند کې جوړیږي دوستانو، په همدې شکل سره به قیمت بیرته راګرځي و دې فیر ویلیو ګیپ ته او د دې ځای څخه به ډاون ځي. دوستانو هر وخت چې فیر ویلیو ګیپ جوړیږي هغه په درې کینډلانو کې جوړیږي دوستانو، یعنې درې کینډلانه شرط چې درې کینډله به وي، په درې کینډلو کې به د فیر ویلیو ګیپ جوړیږي او په دې درو کینډلانو کې دوستانو د ټولو مهم یو دا دوهم دانه دی چې دا فیر ویلیو ګیپ همدغه کینډل دی او دا همیشه غټ کینډل وي. فیر ویلیو ګیپ یو غټ کینډل جوړیږي. ولې دا یو غټ کینډل دی دوستانو او ولې موږ په دې کې کولی شو ټریډ واخلو؟ په دې کې څه راځي دوستانو چې قیمت همدې ځای ته راځي، بېرته د دې ځای څخه حرکت کوي یا کنټینیو کېږي یا جاري کېږي. تر دې د شا څه راځي دوستانو؟ د دې اصلي وجه دا دوستانو چې دا کوم غټ کینډل چې جوړیږي دوستانو دا د سمارټ مني د وجې جوړیږي دوستانو، دا چې موږ دې ته د اس ام سی یو برخه وایو فیر ویلیو ګیپ، په همدې خاطر چې د سمارټ مني په وجه سره دونې غټ کینډل جوړیږي. د دې غټ کینډل د جوړېدو وجه هم دا ده چې په دې کې ډېرې غټې سوداوي شوي دي دوستانو، یعنې دا د یو بانک انسټیټیوشن د خوا څخه یا د سمارټ مني د خوا څخه دلته ډېره غټه سودا شوې ده، خو سودا شوې ده بیا هم د دوی اډرونه پاته دي دوستانو، ځکه دوی په کم اندازه سره سوداوي نه کوي. فرض که زه به تاسو ته مثال درکړم چې دا د ګولډ یو کینډل دی او دا یو کینډل جوړ شوی دی او زه به تاسو ته مثال درکړم چې دلته مطلب یو سمارټ مني راغلی ده او دلته د 100 میلیونو ډالرو غواړي سودا وکړي، دلته سودا کړې ده فرض کړي په دې ځای کې د 80 میلیونه ډالره سودا شوې ده په همدې کینډل کې، ځکه چې نوره لیکویډیټي په بازار کې نه وه، نو په دې خاطر په دې ځای کې فقط او فقط د 80 میلیونه ډالره هغه کوم اډر چې څو هغه فیل شو په دې کینډل کې. بازار خو په همدې شکل سره پورته راځي، هر وخت سوداوي راځي په همدې شکل سره بازار پورته، نو د دې اډرونه پاتې دوستانو په همدې ځای کې د دې کوم 40 میلیونه اډر چې دی هغه پاته دی، نو دوی غواړي چې هغه خپل 40 میلیونه اډر هم بیرته پوره کړي، نو مارکیټ لږ پورته ولاړ شي، بیرته راوګرځېږي همدې ساحې ته او په دې ځای کې خپل از کوم پاته 40 میلیونه ډالره کوم پاته اډرونه چې پاته دي هغه فیل کړي او د دې ځای څخه حرکت وکړي. په همدې شکل سره دوستانو کله چې موږ چارټ ته ځو او په چارټ کې ګورو چې داسې یو فیر ویلیو ګیپ جوړ شوی دی دوستانو، نو موږ کولی شو د دې څخه په ډېره ښه توګه څخه استفاده وکړو. خو یوازې دا نه دی دوستانو چې تاسو به یوازې د فیر ویلیو ګیپ پر بنیاد باندې ټریډ اخلئ، چې تاسو یو فیر ویلیو ګیپ ووینئ نو بس زه ټریډ اخلم، نه په دې طریقه سره نه دی دوستانو، د دې سره نور شیان به هم تاسو کنفرمیشنونه کوئ، مطلب خپل سټریټیجي به ځان ته جوړوئ او د هغه په دغه سره به بیا دلته تاسو ټریډ اخلئ. زه به فقط دلته طریقه در وښیم، بیا په لایف چارټ کې ولاړ شو دوستانو او نور اګزامپلونه بیا وګورو. اوس په دې ځای کې د فیر ویلیو ګیپ ساحه کمه یوه ده دوستانو، زه به د تاسو ته دلته په دغه کې راسم کم دوستانو، په ریکټینګل کې دلته به ریکټینګل راواخلئ دوستانو، د همدې ځای څخه تاسو وینئ تر دې ځای پورې دا کومه ساحه چې تاسو وینئ دوستانو دې ته فیر ویلیو ګیپ وایي. دا کومه ساحه چې تاسو وینئ دا ویک چې دی دوستانو د دې ویک څخه بیا در دې ویک که چیرې دا ویک نه دلته یوازې باډي، بیا د دې باډي څخه موږ بیا در دا بل کینډل پورې، یعنې دا یو لاندې کینډل دی دوستانو او یو چې دا لوړ کینډل دی، دا لومړی کینډل او دا دریم کینډل در مابین چې کومه فاصله راځي دوستانو همدغه فاصلې ته وایي
فیر ویلیو ګیپ او که چیرې دا په اپ ټرند کې جوړیږي مطلب په لوړه ساحه کې جوړیږي چې ټرند مو اپ کې دوستانو دا یو بولیش فیر ویلیو ګیپ جوړیږي او که چیرې دا په ډاون ټرند کې جوړیږي بیا دا یو بیریش فیر ویلیو ګیپ د دې څخه جوړیږي او که دلته متوجه سئ چې په بیریش فیر ویلیو ګیپ کې دغه ساحه چې تاسو وینئ دوستانو دا ساحه زموږ د فیر ویلیو ګیپ ساحه ده یعنی کله چې موږ داسې یو درې کینډله ووینو او د دې مابین چې کومه فاصله موږ وینو دغه فاصلې ته فیر ویلیو ګیپ یا اف وی جي ویل کېږي. اوس دلته دوستانو مارکیټ په څه ډول سره حرکت کوي زه به دلته راسم برش به راواخلم دوستانو فرض کړئ دا یو اپ ټرند دی دوستانو دلته ټرند اپ دی نو په دې شکل سره ټرند اپ لاړی دوستانو بیرته داسې راڅرخي دوستانو په همدې شکل سره راڅرخي دې ساحې ته کله چې دلته راورسېږي دوستانو د دې ځای څخه بیرته مارکیټ لوړ حرکت کوي دوستانو او په ډاون ټرند کې دوستانو هم په دې شکل سره دی دلته موږ وینو چې ډاون ټرند شروع دی د هغه وروسته د دې ځای څخه مارکیټ حرکت کوي ډاون خو بیرته راګرځي دوستانو و دې ساحې ته د خپل اف وي جي ته راګرځي او د دې ځای څخه بیرته خپل حرکت ته ادامه ورکوي یعنې دا کنټینیو کېږي د دې سره په دې شکل سره دوستانو اف وي جي جوړیږي. بل مهم شی دلته دا دی چې انویلیډ فیر ویلیو ګیپ هم شته انویلیډ اف وي جي یعنې اف وي جي څه وخته غیر فعاله کېږي انویلیډ یعنې غیر فعاله کېږي هغه وخت دوستانو کله چې مارکیټ په دې شکل سره حرکت وکړي لوړ طرف ته مثلا بیرته راوګرځي همدې ساحې ته دلته راورسېږي خو په دې ځای څخه بیرته لوړ حرکت ونه کړي یعنې په دې ځای کې د خپل حرکت ته ادامه ورکړي دلته کلوزینګ وکړي او کینډل په دې ځای کې کلوز شي. زه به دلته تاسو ته یو کینډل راسم کومه په ریکټنګل سره به دوستانو ریکټنګل څه دوستانو دا دی دلته به زه تاسو ته یو کینډل فرض کړئ دی په دې ځای کې په داسې شکل سره یو کینډل کلوز کېږي دوستانو یعنې دی داسې لوړ حرکت کوي بیرته راځي په دې شکل سره د اف وي جي څخه لاندې کلوزینګ کوي دوستانو که چیرې داسې کلوزینګ کوي نو دا بیا یو انویلیډ فیر ویلیو ګیپ دی یعنی دا فیر ویلیو ګیپ بیا موږ ته کار نه کوي یعنی بیا موږ نسو ویلی چې د دې ځای څخه حرکت پورته تللی شي ځکه چې دا اف وي جي ته د ریسپیکټ احترام ورنه کوي دې ته د انګلیش په لحاظ سره ریسپیکټ وایي یعنی ریسپیکټ ورنه کوي دوستانو په دې خاطر سره دا یو انویلیډ اف وي جي سو همدارنګه په اپ ټرند کې هم دوستانو که تاسو په ډاون ټرند کې که تاسو متوجه سئ زه به دا درته راسم کوم په دې شکل سره دی ډاون سي بیرته راځي و دې ساحې ته دوستانو او په دې ځای کې دوستانو دی په دې شکل سره یو کینډل جوړي دوستانو چې دلته کلوزیږي په دې شکل سره داسې یو کینډل جوړي دوستانو نو بیا دا یو انویلیډ اف وي جي سوله ځکه چې کلوزینګ یې د دې څخه لاندې ورکړي دوستانو نو کله چې کلوزینګ د دې څخه لاندې ورکړي دا بیا یو انویلیډ اف وي جي د بیا د دې اف وي جي څخه موږ کار نسو اخیستلی هو که چیرې دا شی په فکر کې دوستانو که چیرې دا کینډل همدا کینډل به زه ډیلیټ کړم دلته به بل درته راسم کړم زه به سم اګزامپل درکړم بیا په چاټ کې هم دوستانو مثال درکړم که چیرې دا دلته کلوزیږي په دې شکل سره دوستانو په دې شکل سره خو دلته یو ویک پرېږدي په دا ځای کې تاسو وینئ داسې یو ویک پرېږدي دوستانو بیا هم دا یو ویلیډ فیر ویلیو ګیپ دی دا انویلیډ کېږي نه په ویک سره دوستانو هیڅ کله یو فیر ویلیو ګیپ یا اف وي جي نه انویلیډ کېږي نه غیر فعاله کېږي هغه وخت غیر فعاله کېږي کله چې دا کینډل دلته لاندې کلوزینګ وکړي په همدې شکل سره دوستانو که چیرې په دې ځای کې دلته دا کینډل په دې ځای کې داسې کلوز شوی وي دوستانو خو دلته یې ویک پرېښي په دې ځای کې ویک پرېښي په دې شکل سره دوستانو په دې شکل سره یې ویک پرېښي بیا هم دا یو ویلیډ فیر ویلیو ګیپ دی یا اف وي جي ته یعنې په ویک سره دوستانو زموږ اف وي جي نه انویلیډ کېږي نه غیر فعاله کېږي خو که چیرې کلوزینګ ورکړي دوستانو د اف وي جي څخه لاندې بیا دا یو انویلیډ یا غیر فعاله اف وي جي ته ویلی سو راځو دوستانو اوس به لایف چارټ ته او زه به د دې مثالونه درته وښیم دوستانو او د ټریډ طریقه به در وښیم دوستانو ښه دوستانو تاسو وینئ د په لایف چارټ کې زه تاسو ته اف وي جي در وښیم دوستانو لومړی به بولیش اف وي جي در وښیم چې په څه رقم سره د حرکت کړی دی دلته به زه دا ریکټنګل راواخلم دوستانو په دې شکل سره دلته تاسو وینئ دا کینډلان یې جوړ شوي دي دلته یو دوه درې کینډلې دوستانو د دې دواړو تر مابین تاسو فاصله وینئ زه بیا په دې ریکټنګل سره تاسو ته در وښیم په دې ځای کې ما یو ریکټنګل رسم کړي دوستانو دا زموږ اف وي جي ده په دې ځای کې تاسو وینئ چې یو اف وي جي جوړه شوې ده مارکیټ لږ پورته تللی دی د هغه وروسته یې بیرته حرکت راکړی دی لاندې په دې ځای کې تاسو وینئ چې دا کینډل دلته راداخل شوی دی لاندې کلوزینګ نه دی کړی دوستانو ویک راغلی دی په همدې ځای کې د دې ځای څخه قیمت تللی دی پورته په دې شکل دوه وارې بیا راڅرخېدلی دی بیا هم دغه اف وي جي ته ریسپیکټ ورکړی دی او په دې شکل سره قیمت پورته تللی اوس نو که دوستانو تاسو غواړئ دلته ټریډ واخلئ د ټریډ طریقه تاسو به مکمله سټریټیجي لري دوستانو تاسو یوازې د اف وي جي پر بنا باندې ټریډ نسئ اخیستی فرض کړئ تاسو سټریټیجي جوړه ده تاسو خپل مکمل کوم شرایط چې نور لري فرض کړئ تاسو یو اپ ټرینډ ګورئ چې دلته یو اپ ټرینډ دی تاسو ګورئ چې دلته یو اف وي جي ده د هغه وروسته تاسو دلته ګورئ چې بیا مطلب یو انګلفینګ جوړ شوی دی یا هم دلته جوړ شوی دی یو هیمر کینډل یا هم تاسو ګورئ چې دلته په نور طریقو سره چې هره سټریټیجي تاسو لري خو دلته اف وي جي پر بنا باندې تاسو ټریډ کوئ دوستانو د دې سره به تاسو نور فنډامنټلز ټیکنیکلز هم کاروئ د هغه وروسته به ټریډ اخلئ
فرض که دلته زما ټریډ رالی په اف جی باندې زما د سټریټجي مطابق اوس که دلته غواړم ټریډ واخلم زه به سره کوم ټریډ اخلم دوستانو دلته لانګ ټریډ راځي صحیح دی ټرینډ اپ دی نو لانګ ټریډ راځي دلته به زه لانګ پوزیشن واخلم دوستانو په همدې ځای کې به زه د دې ځای څخه انټري چیرې راځي دوستانو په همدا کینډل کې دوستانو دا کوم دوجي کینډل یې بولي کې هیمر بولي دا په دې په سر کې هم انټري کولی شي او که انتظار کېږي چې بل ګرین کینډل جوړ شي لکه دلته چې جوړ شوی دی بل ګرین کینډل او په دې ځای کې انټري واخلي دوستانو نو دلته هم انټري اخیسته یا یو څه لیټ کېږي دوستانو نو فرض کړئ موږ دلته انټري واخیستل او د هغه وروسته به سټاپ لاس چیرې دی دوستانو سټاپ لاس به د اف جي څخه لاندې ږدي دا کوم اف جي د جې څخه بله لاندې خپل سټاپ لاس ږدي ټارګټ لپاره دوستانو د ټولو ښه ټارګټ 1:2 دی دوستانو دا دلته موږ ته 1:2 ټارګټ هم راکړی دی خو د هغه وروسته بیا تاسو کولی شئ خپل سټراتیژي مطابق دلته 1:3 تقریبا در څو پورې موږ ته ټریډ راغلی 1:3 پورې دوستانو دلته ټریډ راغلی په دې ځای کې چیرې تاسو ټریډ اخیستی وای د لانګ ټریډ نو تاسو تر 1:3 پورې خپل ټارګټ پوره کولی شئ ښه دا و د یو لانګ ټریډ مثال اوس به وګورو چې په ډاون کې یو اف جي پیدا کړو دوستانو دلته چې دا مثال هم ویني دا هم د لانګ اف جي دوستانو دا چې تاسو کوم وینئ دا هم لانګ اف جي دوستانو دلته به زه اوس تاسو ته یو بیریش اف جي در وښیم دوستانو دلته تاسو وینئ دا یو ریډ کینډل دی دوهم دریم ریډ کینډل په دې ځای کې د اف جي جوړه کړې ده په دې شکل سره د اف جي جوړه کړې ده د هغه وروسته کله چې دی لږ لاندې راغلی دی بیرته چې دلته راګرځېدل دی و دې اف جي ته دوستانو کوم چې اډرونه پاته دي چې ما تاسو ته وویل چې د سمارټ مني اډرونه دلته پاتې زیاتره وخت نو په دې شکل سره دی راګرځېدل دی و دې اف جي ته او د دې اف جي وروسته حرکت کړی دی لاندې دلته تاسو وینئ دا کوم ریډ کینډل چې تاسو وینئ دلته ویک والی دی دا مهم نه دی دوستانو اوس دلته تاسو ته دا پوښتنه راځي چې دی باید تر کومه ځای پورې راځي تر ټولو ښه ځای چې زه تاسو ته درښیم دوستانو چې د اف جي ټچي دا 15% لیول تاسو وینئ دلته که چیرې دا نه وي دوستانو په دې اف جي کې زه په دې شکل سره یو لاین رسم کوم د دې په 50% لیول کې هر کله چې دوستانو د 50% لیول ټچ کړي دوستانو نو د دې ځای څخه تاسو پوسئ او چې د دې ځای څخه دی ډاون راځي یعنې د 50% لیول تر ټولو ښه دی او یا هم د دې څخه لاندې لیول فرض کړي دا ویک دوستانو دلته تاسو وینئ دا تر دې ځای پورې راغلی دی دوستانو تر دا ځای پورې د دې 50% څخه هم ډاون تللی دی زه به دا په ریډ کینډل کې په ریډ کلر کې به کوم تاسو ته بیا در معلومیږي دوستانو دا به زه ریډ کومه دلته تاسو وینئ فرض کړئ د دا ریډ کینډل ویک راغلی دی تر دې ځایه پورې دوستانو یعنې هر څومره چې د اف جي څخه لاندې یعنې د 15% څخه هم دی لاندې ولاړ شي هغوندې بهتره دی دوستانو هغوندې دی کولی شي چې ډاون ښه حرکت ولري دوستانو خو که چیرې د اف جي دلته سر په سر کې هم ټچ کړي لکه څنګه چې دلته ټچ کړی دی فقط یې دوستانو دا ویک راغلی دی د اف جي ټچ کړی دی د هغه وروسته ډاون تللی دی دا هم کافي دی دوستانو که چیرې 15% لیول ته راځي هم صحیح دی او که چیرې د 15 څخه لاندې راځي نو تر ټولو بهتره دی دوستانو د هغه وروسته دوستانو دلته چې اوس موږ ټریډ اخلو زه به دلته تاسو ته ټریډ هم در وښیم ټریډ تر هغه وخته پورې دوستانو تاسو نه سئ اخیستی چې دلته ویک رالي نو تاسو بس ټریډ اخلي دلته په اف جي کې تاسو به انتظار کړئ چې دلته یو بل ګرین کینډل جوړ شي لکه دلته چې تاسو وینئ چې دا ګرین کینډل جوړ شوی دی دوستانو د هغه وروسته دا یو انګلفینګ هم دی دوستانو دلته تاسو وینئ دا یو انګلفینګ کینډل هم دی نو د دې وروسته تاسو کولی شئ چې دلته بیا ټریډ واخلئ فرض که زه دلته به دا ګرین کینډل کې ټریډ اخلمه زه راځم یو شارټ پوزیشن راځي دوستانو دلته ځکه چې ډاون ټرینډ دی زه به شارټ پوزیشن په دې شکل سره واخلم زما انټري راځي په دې ګرین کینډل تاسو وینئ دا انګلفینګ چې کوم جوړ شوی دوستانو په دې ځای کې زه خپل ټریډ اخلم او په دې ځای کې زه خپل سټاپ لاس د اف جي څخه لږ پورته ایږدم او په دې شکل سره ټارګټ ورکومه 1:2 پورې تاسو وینئ دوستانو چې زما ټارګټ پوره شوی دی د 1:2 پورې زما ټارګټ تاسو وینئ 1:2 تر دې پورې زما ټارګټ راغلی دی ښه دوستانو دلته تاسو په اپ ټرینډ کې یو بل اف جي وینئ دوستانو دلته به زه راسم د اف جي تاسو ته در وښیم په دې شکل سره اف جي جوړه شوې ده د هغه وروسته تاسو وینئ چې دلته مارکیټ راغلی دی ټچ کړی دی او دلته یو ریډ کینډل ګرین کینډل جوړ کړی دی نو په دې ګرین کینډل کې زه کولی شم دلته انټري واخلم ځکه زه پوه شولم چې اف جي ټچ کړله زه په دې ګرین کینډل کې انټري اخلم دوستانو په همدې ګرین کینډل وروسته کله چې دا کلوز شي دوستانو تاسو به دې ته انتظار کوئ چې لومړی خو د اف جي ټچ شي دوستانو د اف جي وروسته که چیرې ته په یو اپ ټرینډ کې نو باید ګرین کینډل جوړ شي او که په یو ډاون ټرینډ کې باید یو ریډ کینډل یو انګلفینګ یو هیمر یو داسې کینډل جوړ شي دوستانو که ته په اپ ټرینډ کې یو بولیش کینډل جوړ شي او که په ډاون ټرینډ کې یو بیریش کینډل جوړ شي بیا ته کولی شي چې انټري واخلې دلته زه خپل سټاپ لاس دوستانو همیشه تاسو کوشش کوئ لکه زه چې تاسو خپل سټاپ لاس د اف جي څخه لږ لاندې زه دلته په دې ځای کې خپل سټاپ لاس ایږدمه او ټارګټ دوستانو زه ایږدمه تر 1:2 پورې دوستانو چې تر ټولو ښه ټارګټ دی په دې ځای کې ما کښېږدوئ تاسو دلته وینئ مارکیټ لږ لوړ حرکت کړی دی بیا لاندې راغلی دوستانو د دوهم ځل لپاره اف جي په صحیح ډول سره ټچ کړی دی یعنې دلته اډرونه خو لا پوره نه وفل شوي بیا راغلی دی په دې ځای کې نور اډرونه اخیستي دي بیا پورته تللی دی بیا که چیرې دوستانو تاسو د خپل سټاپ لاس په دې ځای کې ټچ ایښی وای د دې اف جي سره نو ستاسو سټاپ لاس دلته هیټ کېدی نو ځکه هر وخت دوستانو کوشش کوئ په سټاپ لاس کې کنجوسي مه کوئ
سټاپ لاس لږ د دې اف وي جي څخه لاندې کښېږدي دوستانو، ځکه دوهم وارې بیا کیدای سي پرایس یا مارکیټ دلته لاندې راسي د اف وي جي بیا ټیسټ کړي، نو د دې لپاره به ستاسو سټاپ لاس خوندي په دې ځای کې ویني دوستانو. دوهم وارې درېیم وارې بیا راغلی بیا ټیسټ کړی دی او په درېیم ځای سره نو بیا پمپ ته تاسو وګورئ دوستانو چې په دې شکل سره 1 ریشیو 2 ما ټارګېټ ورکړی. تاسو کولی شئ دوستانو دا لایف مارکیټ هم دی، تاسو ویني دوستانو دا د سول کوین دی، تر دې ځای پورې مارکیټ راغلی دی 1 ریشیو څو پورې دوستانو 5.8 پورې دوستانو، تر دا اوسه پورې مارکیټ په اپ ټرینډ کې روان دی. ښه دلته به بل اگزامپل ته راست دوستانو د اف وي جي چې په دې کې به زه تاسو ته انویلډ اف وي جي در وښیم. دلته تاسو وینئ دوستانو دا هم یو اف وي جي دی، په دې شکل سره تاسو وګورئ دلته یو اف وي جي جوړه شوې ده، مارکیټ لوړ حرکت کړی دی بیرته لاندې راغلی دوستانو په دې شکل سره تاسو وینئ دلته ویک کمپلیټ یو ګرین کینډل هم جوړ کړی دی، خو د هغه وروسته تاسو وینئ دوستانو دا یو ریډ کینډل بیا هم سی کلوز شوی دی، دا بل ریډ کینډل ته تاسو وګورئ دا لاندې کلوز شو د اف وي جي څخه. کله چې تاسو وینئ چې دا اف وي جي انویلډ سوله نو بیا په دې کې تاسو ټریډ هیڅکله نشئ اخیستلی، ځکه دا انویلډ سوله یعنې دې اف وي جي ته ریسپیکټ ورنه کوي او د هغه وروسته تاسو وینئ بازار ډاون لاړ کېدای شي بازار لوړ هم تللی وي، خو دوستانو تاسو ټریډ نشئ اخیستی ځکه چې دا اف وي جي انویلډ سوله یا دا اف وي جي غیر فعاله سو، لکه دلته چې تاسو وینئ په دې شکل سره دې ته موږ یو انویلډ اف وي جي وایو. دوستانو دا اوس زموږ د اف وي جي په باره کې مکمله ویډیو، خدای دې وکړي چې د دې ویډیو څخه تاسو ډېر څه ترلاسه کړي. د همداسې معلوماتي ویډیو دپاره کولی شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او درسره شیر یې کړئ خپلو دوستانو سره د ملګرو سره دوستانو. نو ښه وخت ولرئ، ښې چارې.